په هند کې پر افغان ډیپلوماټ د سرو زرو قاچاق تور زاکیه وردګ د ممبئی له کنسلګرۍ استعفا اعلان کړه. سلام ستړي مشئ پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. په هندوستان کې افغان ډیپلوماټ زاکیه وردګ داسې مهال له دندې استعفا اعلان کړی چې هندي رسنیو د ځینو سرچینو له خولې ادعا کړې چې له نوموړي سره 25 کیلوګرامه سره زر د قاچاق په تور نیول شوي دي. ښاغلی زاکیه د هند په ممبئی کې د افغانستان جنرال کنسله وه. د ټایمز اف انډیا ورځپاڼې لیکلي دغه پیښه د اپریل پر 25مه رامنځته شوې او د نوموړي خلاف د سرو زرو د قاچاق قضیه ثبت شوې ده، خو د ډیپلوماټیک خوندیتوب له امله نه ده نیول شوې. دغه ورځپاڼې په خپل ریپورټ کې د هندي استخباراتو له خولې ویلي دا پیښه داسې مهال شوې چې نوموړي له دوبۍ نه ممبئی ته روانه وه او د ممبئی په هوایي ډګر کې د هند ګمرکي استخباراتو ودروله. هندي رسنیو ویلي دي چې دغو سرو زرو د څه باندې 2 میلیون امریکایي ډالرو ارزښت درلوده. ټایمز اف انډیا ورځپاڼې د نوموړي له خولې ویلي د دغو ادعاو په اړه حیرانه شوې او اندېښمنه ده، خو اوس مهال له ممبئی بهر خپله درملنه کوي. د دې خبره له راسنیز کېدو وروسته میرمن وردګ پر ایکس نن شنبه خپله استعفا اعلان کړه. ښاغلې وردګ د خپل استعفا لیک په متن کې په ممبئی کې د سرو زرو قاچاق ادعاو په اړه څه نه دي ویلي، خو وایي د تیر کال په اوږدو کې د خورا زیاتو سازمان شویو نومبدیو سره مخامخ شوم چې دا غرضي بریدونه نه یوازې زما بلکې زما د نږدې خپلوانو تر شخصي حریمه ورسېدل. نوموړي په دغه لیک کې چې په پښتو داري انګلیسي ژبو لیکل شوی خپله استعفا ستونزمنه پرېکړه بللې، خو زیاتوي چې خپله فزیکي او رواني روغتیا ته لومړیتوب ورکوي. ښاغلې وردګ ویلي دي چې د غوایي له 25مې وروسته په ممبئی کې خپله دنده په مخه نه وړي.